ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا روايات كرادي يو حرف القرآن الحكيم
د کوه قاف په برابر دی زموستا تختې وړلا زموستا تخت قلم رکوټ دی رب العالمین تختې غټه ده رب العالمین قلم دا غټ دی په ټول کتابونو کې رب العالمین صرف د قران د حفاظت ذمہواری نشته ده إنا نحن نزلنا الذكرى الله إذا قرآن يوم نصيحت أيه الله يوم نازل كريم أو الله يوم بدده حفاظت كريم ده دوار جهان ده سردار مبارك ده زماني نوالا ترده وقت پور الحمد لله قرآن پخبل اسم شکل کے محفوظ ده أو ده قرآن حفاظت الله ده ده وروب ذریعه بات ده د جنګو په ذریعہ د ځوانانو د ګډاګانو په ذریعہ رب العالمین دا قران د خلکو په سینو کې دا محفوظ کړ د مکرمه مشرکانو به وي ويره دا د پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی او دا د الله کتاب نه دی دا د الله کلام نه دی رب العالمین انا مشرکان او دا عالم عاجزان کول غفتل نا اللہ و لا قرآن کی یو چرین ورکا چی دا دی قرآن مثل روڑے کدی پیغمبر دا زان نجو کلی نو دین دا عرب و سیدون کلی تاسو معرب یه نو زید دا قرآن پشان تاسو روڑے کن اوی دا قرآن مثل روڑا بیا ول رب العالمین چرین ورکا ادا یو لسو سورتونو مثل خوروڑے او اغوی ده لسو سورتونو مسلم رو نره بیا دریم چلین اللہ ورکو فقتو بی سورتن می مسلحی سورتن کی تنوین ده پار ده تقلیل ده ده یو رکوٹی سورت مسل رو نره ده یو رکوٹی سورت مسلم رو ناغوی رو نره حالان که ده ده بازی سورتونو پسر که ده غروب مقطعات را بیده علیب لام میم علیب لام را الله ورتو خولا چې د دې حروف او مقطعات او مسمیات او د قران جوړ کړي دي ما ده مې درتو خولا کده غیر الله کلام تاسو جوړ کړي کنه اوی د قران د یو رکوټي صورت مې سره راوړل او دا مې سرونو دا پسکه دا په صحت کې دا په بلاغت کې دا په حسن النظم کې دا په اخبار عن العیب کې قسم په الله کده قران د سوره سوق مثل وروړي الله چاله دا طاقت او قدرت ورکې نه دا الله د خبرو په شان خبرې دروړي اوس پورې د قران د یو سوره په مثل باندې چاره تک نه دی کړی سوق بمرونړي او دا چیرین الله یوازې عرب لم نه دی ورکړی دی عجم لم ورکړی دی او دا چیرین الله یوازې انسانانو لم نه دی ورکړی دی پیریانو لم ورکړی دی او دا هغې زمانې خلکو لی نه دی ورکړی تر قیامت پورې خلکو لی ورکړی دی هغه عرب چې په بنې ادمي کې دا یو کمال ته رسېدلي وو په فصاحت او په بلاغت کې کمال ته دا رسېدلي وو لیکن د قرآن حکیم د یو رکوټي صورت د مثل د اتیان نه دا غاجز شو حالان کې د هغوی حافظو ته چې حیران شي هغه شاعرانو اشعار به ویل ویل جوړول دا لبید شاعر دغه چا حج و بیان کړی وه او د چا بدی دې لبید بیان کړی وه نو هغې کسانو ورته وی راځه ښکار له ځو نو دې غر ته بوته چې د غر ته یې بوته ورته یې وی د ښکار په بانه یې بوته وی لبیده تا زمونږ حج وکړې ده تا زمونږ بدی بیان کړې ده مونږ به دې وجنو دې لبید ورته ډېر زیات محنت سماجت وکړو مینتونه یې ورته وکړل لیکن د هغې پرې رحم رانهوي مونږ به دې وجنو لبید چې بې تمې شو چې یاره ما وجنې او ما پرېږدي نه نو ورته وایي چې ما مړ کې زه درته یو وصیت کوم او یو شعر درته ویم زما په دروازه کې به د شعر هغه کړی وایې هغوی ورته وي تو وایه
لبید ورتوی چې تاسو ما کله مرکه او کله تاسو ما سنبال کې او زمانه پاره غشه نو لار بشه او زمانه په دروازه کې به ودرېږي او د شعر یو کړه به وایي یو نیم بیت به وایي چې یا بیت لبید ان اباکما معنا یې څه ده ای د لبید ټول مستاسو پلار دا څه مطلب ورکوي نو ای د لبید ټول مستاسو پلار څه مطلب ورکوي جواب راکړئ کنه دانه ورکه دغه کسانو د لبید مړک او دې سنبال کړ او د سار پټین کې رالل د لبید په دروازه کې دا قاتلانو درېدل د لبید لونه لوخی دی او دا کېدل را شاعر لونه هم شاعران یو کله چې شاعر ته وې بل بداری په وزن جوړی اغوی لوخی زد یو بل تا مخامخ ناشت دی او دل قاتلان رالل پا دروازه که پا زور آواز باندی وی یا بنت لبید ان اباکو ما اید لبید دولون استاس و پلار و چه اغوی دا نیم بیتی وارید او دا کنه وارید رنگون زیر شو لسون پر پیدو شو لوخی که خودل یو بل تیو قتل دوی مکنه ور پسید لبید نونه جوڑی سور پسید جوڑی یا بنت لبید ان اباکو ما دوی مکنه دل بید دلون دخلی نخیجی قتیل و قاتلان اتاکو ما قتیل پا مانا دا مقتول سرا مرحی لکلی پعیل پا مانا دا مقتول سر رازی یا بنت لبید ان اباکو ما اید لبید دونون استاسو بلار قتیل و جل شویده و قاتلان اتاکو ما و قاتلان اتاسو ترا دوی مکنه ورپسی جوڑا کنا بس کسانی ورپسی و لیگل اگر سریع گریب دار کن وی تاسو زمان پلار وجه دیدی وی من ندی وجه دید خبر آنی وقتی چی کم حاکم و دا بادشاہ طرف نکم سریع مقررو اگل خبر لارا دا لبید بولونو تیوی وی تاسو سرس گواهان ستا شهادت شتا شاهدین شتا اگوی وی گواهان و راسر نشتا وی سنگ تاسو کلکی چی ستاسو کلاری وجه دید اگر حاکم ایزان لکه وی دوی زمان پا کسک یو نیم بیتی ویده ده او داغی نمالومی گی چه زمان گفلاری وجه لده وی سی ویده ده وی دوی ویده ده یا بنت لبید ان اباکو ما او اگی پسی قتیل و قاتلان اتاکو ما جوری گی بلنا اگوی در دی پا تب شاعران و تلگی ما تلگی پا دیوان بانده یا بنت لبید ان اباکو مولی که دا ای علاقه طول شاعرانی را طول کل وی دا دی پا وزن او دی پسی چی کم کڑی دوری گی غب جوڑا وی یو شاعر را پاسی ورطن اللہ دیولی کل قتیل و قاتلان اتاکو ما اغیر وان کل وی بل را پاسی دی پس چیز جوڑی گی غب جوڑی گی بل را پاسی اگو لکل قتیل و قاتلان اتاکو ما اغیر وان کل وی بل چو پس جوڑی گی غولی گی بل را پاسی دغم دولی کل اغا بادشاہ تیو گوڑا شاعر وی بادشاہ سلامت اسی دا خلق مپازا بوا قسم پا اللہ که دا قتیل و قاتلان نا علاوہ دا علم عروض دا قوانین مطابق ورپسی بدا جوڑے گی امدا ورپسی جوڑے گی اغا کسانی چی اوڑا بول اغوی دادشو ویاو لبید منگا وجلے دے نو اغا عرب چی پا پساحت و پا بلاغت او پا پن ادبی کی او کمال ترسید لیو دا شیعن نم بیتے وی او دا سے بیتوی چی زان تخکار کئی چی زچا وجلے قاتلان تخکار کل اغوی لاللہ چی لنور کردے دے از ایکنا دا قرآن دا یو سورت مثل خوراوڑے دا قرآن دا یو رکوٹی سورت دا مثل دا ادیان نعاجز شو الحمدللہ نو قرآن رونو دا دا اللہ کلام دے او رب العالمین دا دے حفاظت کئی او دا دے دا حفاظت زمواری اللہ نشتے دا مردی شکی سے بھی یو واقعہ ذکر کردے دا واغل اگا مختصر ذکر کردے دا او یو دو نورو کتابونو ذکر کردے دا اگوی لگا اگدہ ذکر کردے دا اگا اگدہ در تلیم و امامون رشید بادشاہ دبا پکال کی دا وعظ و دا یو نصیحت یو ملیس جوڑاو او دیر زیاد خلق با دلری بری نراتم چا با پک اشعاروی چا با ناتوانی بولا چا با بیان نوی او دا امامون رشید بادشاہ تقریر چی با دا چا خوخ شو اغلی بے مضبوط انعام ورکو او پاخرہ کی بے خز بردست روڑے ورکولا نو مامون رشید بادشاہ یو زل دا مجلس منعقد کرده
ولا مال جاري تخيل نكاي ناتوانان بكيناتونا وي فدي كده ستيت چه كم نازم او سيكرتري دي اغلا چاي او ركورت چه راو ليگا اغا چه چه غو کر نو فاقی کی لکلی دي ازا يو مسافر سرين فدي لارا بانده تيري دما او ستاسو دا مجلس دما خواشو نو كتاسو مالا مقراك لنو زبا پاكي او تقريرو کم مامون رشید بادشاہ تا دستیل نازیم و سیکرٹری اگا چه توخوا چه اگو کتا اگا ویرانی گوانا اگا ساری ارو بخت و تاوی میرما دا چه تا لیکلی ری آو ور تاوی دا چه ما لیکلی ری و تاوی تقریر که وی آو وی موضوع بدی سی وی پا قرآن باندی با بیان کو دا ما تقریر او دا بیان بدا پا قرآن باندی وی موقع ور نور کلا اغلا گیاری پا گیردو بانده تقریرو که او خزد بردست مضبوط تقریرو که لگیاری دا قرآن نا دا مسائل او دا غرنگی دا نکتی او دا بیانی علمی نکتی بیانی مامون رشید بادشاہ دا غو وزیران او دا غو علماء دا گوتی پا دی خلوی کی نیولی دی پا حیرت و پا تعجب کی واقعی شو چی یا اللہ دی سلیل خطاب پا قرآن بانده ناشنا بویا ور کرده دا چه اغا کلا تقریر خلاص کرد او اغا دا غشتید نرا کشو نو لکس ساد که ناس مامون رشید بادشه انتهایی خوشحاله ده چه اغا دا خمون تا ناشنا سره ملو شو زکر دل فالدا پا قرآن بانی ناشنا پویا ور کرده ده لکس ساد پس دا سره ورتوی و یه رز در نیجاده تخل موز در نظمه مامون رشید بادشه ورتوی چر تا و اخپل کور تا کرده وینا تمانا ایت چرم نشکلی تالخ و اللہ پا قرآن بانی ناشنا کوئی ادر کرینا تبا من سر پات لکیئے گئے ستال ما خانہ تنخوا با پا من گئی ستال کور خرچے با پا من گئی زمانی زدی خلق کی علماء شتا تبا مرا سر پات لکیئے گئے اگر ورطوی رجیز تا سر نشب پات لکیئے دیں مال اجازت را کچزم مامون رشید بادشاہ و توینا ایت چرم نپریدم اگر و توی جی نشم پات دکیه ده چه مامون رشید بادشاہ و سرکلک شو اگر و توی جی زبان زکا نشم پات دکیه ده چه تاسو مسلمانان یوز یهودی ما مامون رشید بادشاہ و توی سردر دوم را پوی پا قرآن دل اللہ دوم را پوی در کرده او سردر دینت یهودی اگر و توی یه رزمان یو شک ده او پا کمر وز باندی چه زمان شک ود پا اغی وز باندی بزر مسلمانی اگم مامون رشید بادشاہ و توی تاغ اخپل شکر و باسا ماسر علماء ناستی بس بستا شکر و بس اغا ور توی وی زمان شک زمان دا ذات سر تعلق ساتی ستا دا علماء سر تعلق نساتی خیر دیو تا مینتو که اغا پاتی نشو او رسخت شو زوی من پا یهودی باندی سکو مامون رشید بادشاہ او داغ وزران و علماء اللہ تسوال نکی چی یا اللہ پا قرآن دے ورلہ دوم رپویا ورکڑے دا او پروردگارا ایمان پشان نعمت دے ندے ورکڑے قسم پا اللہ کد ایمان پشان نعمت دا پیدا کے طول اعمال پا ایمان موقوف دی چی ایمان دی موز دے نقبلی گی روجہ دے نقبلی گی یو عبادت دے نقبلی گی دا دنیا دا مال او دولت کستاشی او دا پاکستان ندنی طولی دنیا بادشاشی او ایمان نید جنت پا دروازه با قدم نگده او که جامعی دی شریده لیوی فیزار دی شریده لی ایمان دیوی اللہ با دی جنت تا داخله دا ایمان خلوی نعمت دی که انسان جب پا ذکر بانی لنده یو چالوی او دا دا پزلک دا اللہ محبتی ادی پشا نعمت کنده یو بزرگ آغا پلہارا باندے تیرے دا نیک دیدار سلیو تحجد بخارا یو خار تا تا پخواب دا دے خار دروازے وی زمان دا دے پیخور خارم دروازے وی چی ورگی نو دا خار آغا دروازی بندی دی خلق پا قطار که دا خار نبار ناستے اولاستے دیو تو یہ نکا دا خار دا دروازی ولی بندی دی یہ روی دا بازار دا بادشاہ نباس تختے دلی دی او اغی باس پسی خلق خوارا کرده پا کسو پلارو که نو چی ترسو پوری باز نی پیدا شوی نو بادشاہ دروازی بندی کرده چه تا باز دخار نبادو نزی دیرانی و سر تیسادر که خود و سب لست
او ځان سره یال دا شپه باد شیدنا هغه د نوک نواله چې در سر د ویښتو پورې قمقل لی در پوندې نه هغه لرې بادشاهي ورکړې نه دا باز ګډه ده او که دا چیلی دی او که اس دی او که خر دی چې دا به په دروازه باندې ځي اخو دومره اوچت پرواز کولی شي د هغې هومره اوچت پرواز سکول یم نه شي دومره تکړی نو ځکه نه په دې خار باندې یو جانور واچو چې بر ونه ځي نو الله دې خر ته دې بادشاهي ورکړې ده نو ولې زموږ دا بخر دي جوړې زموږ دا بادشاهګان هم ماشاءالله خره دي خو صرف د خر او د ده په مادین کې لږ برق شته دومره خبره چې د خر لکۍ شته او د ده لکۍ نشته یاره لکۍ هم شته خو هغه بېځایه ځای کې ده د خر لکۍ شاته یي او د ده غټۍ په دې ځای کې رټایي دغه ټایي ورته په دغې مقعد باندې لګول پکار دي او د دغې دوبرو د پاسه د کوناټو په دې مینځ باندې ایل پې ماله راوړه چې ولالته پرې وسکم نو بیا د ده د خر په مابین کې ته پرتوکه چې هغه خر و خو دام د خر د خر نه کم نه دي ځان دی چې د دنیا د مال او دولت دپاره یو سړی خیرت ته باکي نو چې د ده ته م خر ونه وی نو چا ته به خر وی نو نو مامون رش هغه سړی و چې یالله دا خر لرې هغې قمقل لرې بادشاهي ورکړې ده او په پېشمني راپاسم تهجد کوم تا سره مې مینه ده عبادت کوم او زما شلېدلې جامې او پېزار مې هم نشته یو شی کوګیلې وکړه اوده شو رب العالمین یې په خوب کې ولید الله ورته وایي وایي بنده وایي تا خو ګیله وکړه شیکوالې وکړه چې هغې قمقل لرې بادشاهي ورکړې ده او پروردګاره زما شلېدلې جامې دي الله ورتوي ان الله على كل شيء قدير الله په ارسه باندې قادر دی زمونږ دا پښتانه وایي الله کن په یکون دی داسې لکه داسې نه ده خو داسې الفاظ لږ وایه ما کن په یکون مه وایه بیا به معنا خطا شي کن معنا شا او په یکون معنا فش شي نو بیا د کن په یکون معنا دا ده چې ش شي نو الله ش شي نه دی خرونو الله ویونکي د کن په یکون دی دا وایه چې الله ویونکي د کن په یکون دی یو شي ته وایي شا په یکون پس هغه به شي صرف کن په یکون مه وایه نو الله په هر سیز بابیرونو دا قادر دی الله ورته وایي زما قدرت شته اوس به د هغه هغه بادشاهي تاله درکړم او دا تا چې په نیمه شپه راپاسوم د نیمې شپې بادشاهي مې درکړې ده ځان ته دې ودرومه دا به هغه له ورکم د هغه په زړه کې به خپله مینه ور واچوم ستا به مال سره محبت پیدا کړم دی ورته یا الله دا کار نه کې ګورې دا ما چې په نیمه شپه ځان ته ودرې او زما جبرې په ذکر باندې چالو کړې ده دا به د ټولې دنیا په بادشاهي هم زور نه کړم بادشاهي خو د دوی بادشاهي ده بادشاهي خو د دوی بادشاهي ده بادشاه خو دغه بادشاهګر دی دغه قرآن خانه بادشاهګان دي ځکه د قرآن نازلوونکي څوک دی الله قرآن نازل کړی بادشاه دی ځکه حقیقي بادشاه الله دی او چې په چا باندې الله قرآن نازل کړی دی هغه هم بادشاه دی زموږ خپل پاک پیغمبر ورکه بادشاه د پیغمبرانو دی امام الانبیا دی د قرآن نازلوونکي بادشاه چې په چا الله نازل کړی دی هغه بادشاه او چې د چا سره نسبت او تعلق پیدا شو هم بادشاه دی نو دی ورته یا الله وایي دغه بادشاهي چې ظلم شي نو د نیمې شپې دا بادشاهي به مې ورنه کړم اصل غرونه عبادت دی او دین د ایمان دی نو مامون رشید بادشاه وایي یا الله په قرآن دې دومره پویه ورکړې ده د ایمان نعمت دې نه دی ورکړې الله ایمان هم ورله ورکړه دعاګانې ورته شروع کړې هغه سړی خو ولاړ په دې کې له ست کاله تیر شو بیا مامون رشید بادشاه یو مجلس منعقد کړی دی علما لګیا دي تقریرونه کوي په دې کې بیا د سټیټ هغې ناظم او سکرټري له چا یو خط راولېږه او په هغې باندې لیکلي دي چې یاره زه یو میلمه په دې تېرېدم که ما له موقع راکړه زه به یو تقریر وکړم مامون رشید بادشاه یې راوی غواړه ځکه چې هر ناشنا سړی د هغه خبرې په خلکو باندې ناشنا لګي زمونږ دا طالبان وایي کل جدید لذید خو الا الموت زه هم قسم مې نیکانو دپاره مرګ هم لذیذ دی وایي راوې غواړه چې کله یې دې راوغوښته ورته وایي یاره دا چې تا لیکلی دی او وایي ما لیکلی دی وایي بیان چې کې موضوع به دسي وایي په قرآن باندې به بیان کړو موقع ورله ورکړه بیا لګیا دې په ګردو یې په قرآن باندې تقریر وکړ چې تقریر یې خلاص کړ د خلکو کې شک پیدا شو
مأمون رشيد بادشاه وتي يرى تقوى أخو يهودي خني وي أغي يهودي دي مصر أغي وقت يهودي ما والحمد لله وتي دي وقت مسلماني ما وتوي سابدار أغي وقت كده تمام دوم رمينة توكو أو تن مسلماني دي تاوي زمان شك دي وي شك دي سو يرى وي قرآن حكيم كي يو آيات الله نازل کرده چه إنا نحن نزلنا الذكرى الله وي دا قرآن منغا نازل کرده دا يو نصيحت ده وإنا له لحافظون الله وي حفاظت ده منغاو زمان شكو چه قرآن بخبل اسنی شکل كي محفوظ ده وكنا شك ميو دا ما وي كا پاسنی شکل كي محفوظ ده خدا الله كا لكتاب ده ايمان پر روڑم ده محفوظ ده دا اغن ايمان پر روڑم پتہ راته لګیدا زکه می مان نه راوړ وی زکه کاتب مهوشنوی سی کې ناستم تورات ته هم له سرو درو په سیل کل شروع کړ دا لري له سره یاتونه می خیر ته یوړ دا خیر یاتونه می سم ته یوړ سمنستا ردو بدل می پروک پکې وک سمې ته لري کل سمې پکې د ځان نه زیات کې کټ کټ می پکې وک تغیر او تبدیل وی داوی عبادت خانه تمیلور داوی مولیان و علماء ناشتی و تمی دا تورات می نکلی ری دا خرسو من وی راتوی چی تو خواه وی چی موتاو خود اوی کتا وی راتوی چی لکا دا خوی دسرو در رو پسی لکلی ری وی ما یاو دانی دسرو در رو پسی لکلی ری وی راتوی چی دیر از یاد تخواری دی پکلی دا وی ما یاو دیر را وی راتوی سغلتی خوب بکنی اشتماعی نم و یو یا دا یو دا لاسنا دی بلی دا بل دا لاس آلی و طولو کت خصوص بی پوی نشو و یه پوی شو چه غط خرط نور نشتا پا تاو لگی دا دا دوی دا کتاب هم دوی سر پاس نیشه کل که محفوظ نره حابی دی نشتا و یه چه ما سم را پیسی بختی غیر آن را کن و یه دا غی نا پس لار بین جیل تا که ناستن دا غی دا سر یا تون می خیر تا یورن دا خیر می سام تا یورن سمان ستا سیو خوا سبل خوا سمې ته کټ کړل سمې پکې د ځان نه زیاتې وکړ او هغه مې د هغوی عبادت خانې ته یوړ د هغوی راهبان علما ناست وو ما وي د انجیل مې لیکلی دی خرڅوم هغوی چې وکته لکه دا خو دې په ډېره خواري کړې ده ما وي او د سرو زرو په صحیح لیکلی دی ما ورته وي او زمان یې واخېشته او وی کت خو کوی پیپي نه شو وایي چې ما څومره پیسې غوښتې د هغې نه زیاتې راکړې وی ما وی چې د دومره غټ خرم نشتا دا ما پکې دومره رد و بدل مخکیوالی دستوالی کټ کوټو ک په تاو لګیږي چې دوی کوم دین دی حافظ نشتا وی بیا کې ناستم قران حکیم ته وی قران می د سرو درو په سوی لیکل شروع کړ د سورته بقره بعد یا تونه دا می تشته می ته یول دا تشته می یو سورته بقره ته ول د پیزل لسمه تشته می دا د تشته می پیزل لسمه ته دا سي مخکیوالی دستوالی می پکې وکړ و یو ځای کې مدرسه و هغې مدرسې ته مې دا قرآن حکیم یوړ یو عالم ناستې طالبانو ته یې سبق وایي چې کله هغه سبق ختم کړ وایي ما ورته وایي چې دا قرآن حکیم مې لیکلی دی وایي چې ته راکړه وایي چې لاس کې یې واغېشته وایي ما ته وایي چې لکه څه غلطي خو پکې نه ده شوې وایي ما وایي چې دومره م نه چې ومې لیکه څو ځله مې بل قرآن سره کتلی دی وایي ما ته وایي چې لکه دا خو یې د سرو زرو په سوی لیکلی دی ډېره خواري دې پرې کړې ده وایي ما چې ډېره خواري نه پرې کړې ده خیر وی پدی طالبانو که حافظان اللہ دی غرم زیاد کی وی یو طالب پکیو دی استاز تو چی طرح کن وی چی داس که واقش تو کنه وی که دوی مسی پاره را وارو لا یه ردی دا خو پلانکی ایت پکی دا تیشته بی دوی مکی لیکی لیشه ویدی اول و توی تیمال را کن چه اگه واقشی ردی دا خو دا پیندن لسه می سی پاره یادونو پا دویشته می کی دی بل طالب وی ما را کن چه اگه کتی را پلانکی ایت دا پلانکی سی پاره پا پلانکی کی مولی صاحب یو بار بند کړه ګوره سړی کنټرول کې پته ولګه چې دا تحریف کار دی زمونږ په دین کې رد بدل کړو غواړي او ما ورته ویلې دومره غلطی په کې نشته طالبانو ورته مټې راغلي او ماشاءالله چې د دې طالبانو غرګي والے قسم دې که قبر کې د پرشتو والو ترې جنته دا چې سړی وای کړي نو دا ستړې طالبان دې انسان په والو باندې دې دمش دا په دې ته مکیږي او چې طالبان ورته مټې راغ کې وایي ما مامون رشید بادشا ته وایي وي ورته مې چې ګورې ډب را له رانه کړي سی ال درته ویم سی وایي سی ال که دې وي نو اله به دې پرېږدو وایي ما ورته وایي چې زما په قرآن کې شک و
تورات کې مې مخکې والی رستو والی وکړ، انجیل کې مې مخکې والی رستو والی وکړ، هغوی پرې پوه نه شو، قرآن کې مې مخکې والی رستو والی وکړ. دا دې تاسو پرې پوه شوې، شک مې و چې په خپل اصلي شکل کې محفوظ دی او که نه، پته ولګېده چې اصلي شکل کې محفوظ دی. نو مامون رشید باچا کوي په هرې مدرسه کې مسلمان شو، ایمان مې راوړ. نہ الحمدللہ قرآن دا اللہ کتاب دے، رب العالمین دا قرآن حکیم دا حفاظت ذمہواری نشتے دا. ونن سبا زمان خلق و تعلق شیطان سر پیدا کرے دے کنا، تعلق با قرآن سر پیدا کرے. شیطان خطبو برباد کرے، دشمنی در شیطان وکتا، حسد در کے شیطان پیدا کی، بغض در کے شیطان پیدا کی، قدمن در باند شیطان کی، دوکی در باند شیطان کی، مال صدر لمین شیطان پیدا کرے. قسم په خدای شیطان باندې په شرمو شرم نه کوي. یو سړی و ناغه وادنو کړی، نو په کټ کې به یې متیازې کولې. نو چې کله وادې وکړه، د واده نه پس به یې متیازې کولې. زوی یو شو، نو هم به یې متیازې کولې. ښځې ورته یې سړی خو چې ستا کور ته راغلی یم، نو متیازې او متیازې صاحبدار اوس خو د زوی مو شو کنه. دا خو چې ګډ شي او دا تولې مې په دیوان ورته اچولي، وایي به چې د بابا را تولې په سلم دره، دا خو لوی شرم دی. وی سوک مخزی شیطان مشنا شوی دی، در وز ظالم نرازی او د شپی راش. وی چی راشی نو در ماتو پا دی باغون میو گردی، ماتی او خورما اگه که او بز یادی، نو بیا مال متیاز را گلی، نو تی متیاز کما، نو پا یولور زین کینی، نو زم متیاز پا اگه کمر کن خوب پتر نگیری تیلی تا پسی چل رو رسی. سر بڑی متیاز پا کمر که را رسی تیلی تا پتاو لگی ده که چشنهی ده شیطان سره ده. مالته تخوره پا باغونو که تگرزه او طوله بنوار تزا چو ما. ظالم شیطان تا چطوره چه مال و خزانه در توخه. اگه تخوار سمالیم ده. وی خد خد چه ده راتوه چه خزانه ور تا یاده کما. وی مخ که ده ولی نوی. وی من دست پتر جستا دوستان شیطان سره ده. من برتا پخواهی. وی غد نمکو بیگاری و ده زن خواه کما. اوز دی ده شپیو دره، شیطان ولران رازا شنا چیزو، دیو تی نیر زمان. اوه تو یه لکه شنانم خو خپه، وی خپه با نیمن. انگاب انگاب پورمیو گرده، تا تر دنیا خزانه معلوم میدی، او چکره پیو خزانه ورنوستم، وی تا غنگ ندکره ما بوتلی نیمان راده شدن باق پیدا، سم مال در بنده رو دم. زن سر سری بوتا ده یو خانو ده نواب پا کوری ور و سورو ده شیطان کلو. الماره و تکولو که در سپیو در دا گتی گتی دبلی روپیه بروی وی سادر خور که پده که را چوا اگه سادر یه در روپو ندک که وی سو که شیطان و تی سو که پوگه که کنه چه غیر که در پوگه که در او دیر آروان شو در کور مالک لیخ پولا کور یه الماره که طول یولا اگه پیرا پاسو یه زالی بودون در لارا بانده اکلا اون در آبانده خان که کارا پاسو وی ور پریده دیوان که کن چه دکل دیوال نتو پره خان بابا تو شیو دخپی نیمیسا اگه دخپی نو یه ظالم اون دارس چلو ما توی دیوال نتو که اگه دخپی نیمیسو سو کما وی دکی پیو که خوچه غرز ایوار که که پر تو خوسه که چه دا کناتی و دا پتونان این طول لدلی چه سار خز رال یه ظالم انور کل خبر تشکوری نو خوری بگه سپیرن دکیون کلی دی وی تاوی چرا شیطان نمالو قوارن شیطان سر چه تعلق ساته کنه او یارانه دوستانه ور سر ساته امده قشن پشرونو بده شرمه نن غلا در بانده شیطان کی داکه در بانده شیطان کی زنا در بانده شیطان کی رون شیطان سر به تعلق نساتو دا چه کم ما شومان دی مولانا سبراتوی وی دا دوی مین دیوم را گلی دی قسم پا خود اغا مور دی لزیاد خوش قسمت دا اداری بچی لا دا قرآن حافظ کرد اغا مور خوش قسمت دا چه داری دور اللہ پا قرآن خانه کرد خزید دا اللہ شکریہ دا کی گره یو زمان دا سوا چه دا جنکی بخلکو خخولی دا دوارو جهان و سردار مبارک لیو صحابی را دی و توید اللہ رسول ما دیر زیاد غد جرم کرده دی دیر غد گناہ میکرده دا چه اللہ بیر اعتماد کیو کنه دا دوارو جهان و سردار مبارک ویسا گناہ را دا کم وقتی دا کرده دا اسلام نفس او کل جاہیت پدا ورکی وی دا اللہ رسول پا جاہیت پدا ورکی میکرده دا رسول اللہ مبارک کتوی الاسلام یهدی مماکانا قبلهو دی اسلام نمخ کی چیچاسو بر گناہو نکری اللہ ورد بخی وی نا اللہ رسولا
زما جرم او گناہ ډیر زیات غټا ده د دوړو جهانو سردار مبارک کوتي سجرم دې دې وی ما جن دې لور خطا کړی ده رسول الله مبارک کوتي دان سره ناشنا خبره نه ده جاهلیت په زمانہ کې به تاسو جن دې لور هم خطوولي وی نه الله رسول زما د لور د خخېدو واقعا ډیر ناشنا ده ما د شپې خوب ته نه پرېږدي ما د اطمینان زندګۍ ته نه پرېږدي زما سکون نشته د حضرت فاطمې رضی الله عنها مهربانه پلار ودوی څنګه مخې ورته ورواړل وی د الله رسول په سفر باندې تلم او زما امید و چې زما به اولاد پیدا کیږي نو ښځې ته مې ویل که هلک پیدا شو نو په احسن او ښکلې طریقه باندې به یې تربیت وکړي او که جینه پیدا شو زما د راتلو نه دې مخکې خخه کړې هغې له به ډوډۍ څوک پیدا کړي وی چې زه په سفر لاړم کلونه مې تېر کړل ډېر کلونه پس د سفر نه راغلم د ښځې نه مې تپوس وکړه چې ښځې هلک پیدا شو که جینه وی هغې ما ته وی چې نه جینه پیدا شوه خو تا وې خخه کړه خخېدو ته مې نه لګېد اولاد نو ستا مې ومنله خخه مې کړه دیوی په دې کور کې مې وخت تېرو وی چې وکتل یو څو ورځې پس یو ماشومه جینه ده او زما په دې انګړ کې ګرځي او لوبې کوي ما د دې ښځې نه تپوس وکړ وی دا ما دې ما دا ښځه ما ته وایي چې دا زما د خور لور ده او ستا د خیرې لور ده او دا ماشومه چې پیدا شو نو دې ښځې دې خپلې خور له ورکړه چې دا تلوي یوه خاوند ته یې هغه مخ راکړې نو وی دا ماشومه به راغله زما نه به لاس هم تو کړل ما سره به یې مینه هم کوله زما په غېږ کې به پرته وه او وی انګړ کې به ټوپونه والي وي ډېره زیاته خشته وه خو وی دې به ما سره مینه ډېره زیاته دې ماشومې کوله پلار خوږ یم وی شک مې به پیدا شو وی ما وی چې هغه مور او پلار هم خوش قسمته دي چې دومره خشته لور د هغوی په انګړ کې ګرځي وی ښځه مې راته وایي چې سړیا دا زما د خور لور نه ده دا زما ستا لور وی چې دا خو دا چې پیدا شوه تا وی خخه کړه خو د دې خواهش ته چې ما وکتل زما خخېدو له ور نه کړې شپوړه ور نه کړه لیوله مې خور کره مې ستا د راتلو په وخت کې ولېږله دا مې پرېکړه چې پلار ته به دې غږ نه کړي وی ښځې ته خو مې غږ ونه کړ خوړه کې مې دا فیصله وکړه چې د نور پرېوتو نه مخکې به تا په خورو کې ډوبوم وی ښځې ته مې چالیسه سپوره راواله د خخولو سامان راواله وی دې ته مې چې راځه بچی بازار ته دې بوزم وی دا مې د ګوتې نه ونیوه ما سره روانه شوه یرنو د مور نه چې لور روانه کې او سسکور او چاري راوالې او مور خپلې بچې ته ګوري چې دا لور به زه بیا په سترګو نه وینم دا به رالوس دا خاون په خورو کې ور ټومبي باغې به څه تېرېږي د مور د غېږې نه مې بچې روانه کړه وی چې کله مې یو صحرا ته بوتله نو د اولې لاندې مې کېنوله کنده کنستل مې شروع کړل د عربو ډېره سخته ګرمي ده چې کومې علاقې حتی استوا ته نږدې دي پای کې ګرمي زیات ده وی کنده مې کنه باسله په ما باندې خولې راغلې په ما باندې دوړې شګې پرېوتې وی دې لور رامنډه کړې او وی هغه خپله مې پټې د غاړې نه لرې کړه او زما د تندي نه پرې خولې پاکوي او زما د مخ نه خولې پاکوي ما نه دوړې شګې سر دي وی ما ته وی چې بس دې بابا ډېره زیاته ګرمي دې وشوه نوره کنده مه کنې باسه د دې اولې د سوري لاندې کېنه نوره به بل وخت یو کنې باسې وی ما وته چې بچی تر اونې لاندې کېنه وی دا مې کېنوله زه ورغلم دا کنده نورم ښکته کړو په ما دوړې نورې پرېوتې شګې خولې راباندې پرېوتې خولې راباندې زیاتې شوې دې خپل سوری پرېښود خپل اطمینان یې پرېښود خپل سکون یې پرېښود او دې را منډه کړې او زمانا هغه دوړې سنډي زمانا هغه شګې سنډي زمانا خولې وچي وی ما ته وایي چې بس دې بابا ډېره زیاته ګرمي دې وشوه نوره به بل وخت کې وکړې بس وی ما وته چې بچی ته کېنه وی دا مې کېنوله بیا کنده مې ښکته کړه وی دې بیا را منډه کړې زمانا خولې وچي زمانا هغه شګې سنډي او دوړې سنډي وی ما ته وایي چې بابا بس دې کنه ډېره زیاته ګرمي دې وشوه په خولو دې جامې لمدې شوې نوره به بل وخت کې وکړې بس وی ما وته چې بچی ته کېنه
وی ما توچی بابا دا کم دا سلکنی باسه وی ما وطیو چی تالا وی ما توچی دیکی با ما گرده وی ما وطیچی دیکی با تا گردم وی را توچی جمده و کمنا ودنی بمی وی ما وطیچی جمده وی ما توچی ما سو جرم کرده وی ما وی غن جرم داده چی تو جینه پیدا شده یرو دا جینه و الگ پیدا کرده دل داده مور پیختیار کردی؟ نه وی دیر دیر زیاد مینت ما تاو که دیخ پلی مور پس دیر زیادی چه دیواله دیخی طرف تاو کتل گست طرف تاو کتل شاعت مخیو کتل چه سوگ با میرا پلار اخلاس کی هیس سوگ دی پاس هاو زنگل که پیدا نکل ما تاوی چه بابا خیر دی ما لچه دوڑه دوڑه نشیرا کوله پردی خدمت بکن خو بابا ما مخخوا پا ما رحمو که وی دام داده وی اختونو نیوا او دام پاقی کنده که ورگزار کلا وی مور پسی چلی وی اوی چی بابا رحم وی پا دیل خوری ورا چول شروع کل وی ما توی چی بابا پسر دیرا لخوری روا چولی یا بابا خلی که می خوری لاره یا بابا سترگو که می خوری لاره بابا پسر که می خوری لاره بابا خلی که می خوری لاره بابا سترگو که می خوری لاره اگه ما شما که پخپل ورو ورو چاچو دا مور نا پلار نا خوری سردی او دا پلار نا خوری خولو چایی نوست پی پلار خوری ورا چایی و یوم دق قچلو چیه بابا خلی که می خوری لاره سترگو که می خوری لاره وی دام پا دی خورو که دو بکلا او داوی بابا رحم وی چه ما تا پتاو لگیل چه دام لشوان وی زرا روان شو وی پروامی نوان خدا اللہ رسول چی ایمان میرون مسلمان شم زما دا مخی نجور نخوا کیگی ما تا مخی تداسی ولارنا دا شپی زما خوب نشتا زما دا ارمان دا ما دا اکمینان و دا سکون جن نشتا دا دوارو جهان و سردار مبارک پتوی چون که دا جرم دیر جاہیت پدور که کرده اللہ با در تمار کردی و زما دا مخی نخوا شا دا چه ستا مخ تا گورم ستا غم شو مجور ما ترا مخ که کیگی نن دے خلی دا اللہ شکریہ دا کی رب العالمین دا اوی بچی حافظان کل حالان کی زنانو سر یو وقت دا سنو کی دا نن سبا دا جنکو مدرسی دی اللہ تی قرآن ها نجوڑے کلے اللہ تی عالمان جوڑے کلے الحمدللہ اللہ دے مدرسی نور زیادی کی اللہ دے علماء و حافظان دا نور زیادی کی رون اخبال بچی با مدرسو ترالیگو علم سوک رزق بسوک ورکے اللہ رزق ورکے ان کی یادو سات اللہ دے علماء اللہ دے طول نخشتخ کلے رزق ورکے تزان لکور جوڑے دا دیر مدرسی پشان لٹری کور بستالی او گورا کنن اللہ سم را خشتخ کلی مدرسه تیار کنن او دی ما شمانو تا گورا چه دوی علمو که دا علم دا برکت با اللہ اگه چه علم رزق ورکی چه دوی سر محبت ساتی دوی دا علم دا وجنا خپلو بچو با چسی من دنیوی تربیت کو من با دا خپلو بچو دنی تربیتم کو گوری او کنه دا بچو دی دنیوی تربیتو که او دا بچی دی دنی تربیتو نکه داکتر بشی انجینیر بشی مستاب پا کار نرازی گوری اگه بچی بستا پکارا دی چه کم بچی قرآن ها نده کم پا دین بانه خبر ده کم دا قرآن نخبر ده کم دا رسول اللہ مرک دا حدیثو نخبر ده دیر بچی من بولی دل چه مور و پلار صرف داوی دنیا تا مخوان بچی نه خواب سر جور کرده نن مور پیجنیم نا نن پلار پیجنیم نا زمن دا مرزور که یه ولکو نو پلار پیر داکتره سبق وی او پلار پر ڈاکٹرے سبق پر نو اغالک تبلیغ کلال دریر وزی تیرے دے او دا سی ذہنی دے چھ غد مکاو نو اگر دوم را خشتا خشتا کی را پری خواو دا نو گشت پیل کاو ترو ری وی دا خو بودا شو وی دا خو گیرا پری خواو دا او مور بی بی گیرا پری خواو دا اگر الک پس ان خطی وی ان خطی وی ان خطی وی ان خطی وی اگر دی تجور کچے غیو یو لیش گیرا گیل بخرے گا وی بس اڑو جمعات تا منزل انز یه را داشتی را غره شو چه اغا بس گرد ورش مجوسیه سر پا موبیل بانده تعلوم جور شو اغرا داکتره یو کالیم سبق پرتپاتی و غیم پریخاو ده او لار اغی جینه پس اغیر سر وادو که و چه خد مجوسیه و ده خاون بسالی پلار سو کالونو شو مور و پس ناجور شو قسم ده که پاکستان ترازیم اللہ و صدا ورکلا ای بزیدی گیره و خیلوه که چستا ده غیگی نیوالی نا دا
خو ماشومان لکان دی و خیار پلار و مرغدا ماشومانو که خشتن یک قسمی بگیر پریدا پتنه که ماشوم واقع کوان و خیار مرغدا چیلور مشکول ساتی گوله ایستم نی اجامو دا گندلو چل وقتا و خایا لوخی پیرگا دا کورپا کار پی کوان سوچونو پی درور تا دوم پریدا سوچونو پی درور تا زوی ما پریدا دا مدرسو تا لیگه ادوی پاکستان طریقه بانده تربیتو شی اللہ دا مدرسه کامیاب کی اللہ دیتی دا خیر خور کی و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ماشاءالله حضرت شیخ صاحب د زرینو او د ډېر قیمتي فرموداتو نه بعد اوس زه د دې محفل اختتامي او د دې محفل چې د څه شي دپاره منعقد شوی دی د هغې دپاره زه